ما میفهمم ای افغانستان که خراب شده، کلی از دست پشتونا خراب شده. ما خود چیز هم نکدیم. بد نکو بچه، وطن پشتونا خراب کده. خو راست میگم، نه از دست نمی شما خراب شد، نه وطن طول وطن تاسو لوټو لوټو کو. موږ څه کړی دی پکې چې وای دا پښتنو خراب کو؟ پښتنو خراب کو مال چی نه کړم دی اروپا ګور رنگ تا کوم که به خدای دندانای ته مشکینانم سړی درته دا لات نه وزر دا سکان نسم چې ډوکې درته ډوکې داسه بس کئ نور خدای او رسول ته وګورئ ځانونه هم شرمولی تاسو کې چې دا چغې وخی ز افغانستان ما حالت چې ډیره خراب کړی هم دې ستاسو د لاس از در په دار او خاک په سر شوم زه ډیر افسوس کوم چې زما په خاوره کې هم تاسو غوندې افغانان اوسیږئ. هی هی را دا افسوس خبره